افغانستان کې د تیر کال پرتلا ترافیکی پیښې ډېرې شوې دي. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو ستړي مشئ. په کابل کې امنیتي چارواکي وایي په یوه ورځ کې د کابل جلال آباد لارې په اوږدو کې لس ترافیکي پیښې وشوې چې د دوه ماشومانو او څلورو ښځو په ګډون ولس تنه پکې مړه او لس نور ټپیان شول. د کابل د امنیه قومندانۍ ویان خالد زدران په دې اړه پر خپله اکس پاړه لیکلي چې د سروبي ولسوالۍ اړوندو سیمو کې د دې ترافیکي پیښو لامل د موټر چلوونکو بې احتیاطي ده. افغانستان کې هر کال زرګونه غټې او وړې ترافیکي پیښې کیږي چې سلګونو کسانو ته پکې مرګ ژوبلا وړي. د ترافیکو اداري چارواکي وایي په روان 1402 لمریز کال کې تیر کال پرتلا تر دې مهاله د ترافیکي پیښو ګراف لوړ شوی دی. د همدې ادارې د معلوماتو له مخې د وړم لمریز کال په لومړیو لسو میاشتو کې افغانستان کې نږدې 900 کسان په ترافیکي پیښو کې مړه شوي وو. دا یادونې ده چې د موټر ترڅنګ په ډیرو پیښو کې موټر سایکلونه ښکیل وي. د چلوونکو لخوا ناغیړي او بې احتیاطي، ګړندی تاګ، زاړه او د چپ لاس موټر، د سړکونو خرابوالی، د خوندي تابع اصول او ترافیکي قوانینو ته پام نه کول افغانستان کې د ترافیکي پیښو عمده لاملونه بلل کیږي. خو د دې ترڅنګ د کارنده او منظم ترافیکي سیستم او بنسټونو نشتوالی، د ترافیکي قوانینو نه څارل کېدو او په ځانګړې توګه پر لویو لارو کنټرولول لپاره د مسلکي ترافیک پولیسو کمښت د موټرو په وسیله سفر خطرناک کړی دی.